والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين عزتمندو مسلمانانو د قرآن کریم سورہ یاسین یو سو آیتونه واسطه مخکې لوستي دي. سورہ یاسین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے زړه د قرآن کریم دی. دیکھی یو امی سړي واقعا دا قصه ده د هغه څه کارګزاري بیانېږي. امی سړی دی، مفتی نه دی، قاضي نه دی، پیغمبر نه دی، بل څوک نه دی. یو امی سړی دی، ایمان یې راوړ دی. کسان ورڅخه راغلل او خبره یې ورته وکړه، د هغوی په اواز باندې لبیک وایي، ایمان یې راوړ. بیا هغه رسول لږ مخکې لاړل، بازار دی، چوک دی، هغې کې خبرې کوي. هغوی سره خلکو جنګ شروع کړو چې تاسو نوي خلک راغلي یې، د ځان نه دین جوړ کړی دی. لنډه دا چې د هغوی والې شروع کړل. دا شور ده واورېده، د کنارې د کلي باندې یو غریب سړی اکثر لرې پاتې کېږي. نو ده چې دا شور واورېده نو هر څه یې پرېښله او منډه یې کړه. قرآن کریم چا چې په دنیا کې داسې څه کار کړی دی چې الله ته پسند شوی دی، نو د هغه تذکره قرآن کې کړې ده. هغه میږې دې ولیدې چې زما ستا د یو ټوک نه څو میږي جوړېږي، لیکن الله تعالی ته چې د هغه میږي خبره پسند شوه نو د میږي په نوم سورة النمل راویست. سورة النمل دې کې په مخلوق کې په ځمکه ګرځېدونکو کې وړوکی شی دی، کمزوری شی دی. زما ستا د یوې خپې لاندې په سوونو راتلی شي، لیکن هغه یو خبره وکړه او د کمال یې وکړه. الله تعالی ته دا خبره پسند شوه، الله تعالی د هغه په نوم صورت راویست. هغه نه الوتونکو ځناورو کې خدمت دی، یو ښایسته عقیدې اظهار یې کړی دی او بد یې بد ګڼلی دي، شرک یې بد ګڼلی دی، او په سړو د ښځې حکومت یې بد ګڼلی دی. نو سلیمان علیه السلام ته وویل چې ښه خبره مې ولیده، عقل نه اخوا خبره مې ولیده. اخوا یو بادشاهانه ده، خدای نه سوا نورو ته سجدې کوي، نوره سپوږمۍ ته سجده کوي، او یو بل شرم یې دا دی ښځه پرې مشره شوې ده. سلیمان علیه السلام عجیبه خبره مې لیدله سړي. سلیمان علیه السلام ورته وفرمایل دا خط یوسه، از معلومات کوم چې ته رښتیا وایې که دروغ وایې. که دروغ وایې به درله سزا راکړو، ته غیر حاضر وي، خپل په ټیم د ټیکټۍ کې وي نه. هغه خط د توحید وړی دی، بلقیس باندې غورځول دی. اوږده کیسه ده،
الله ته د هدهد هغه کارګزاري پسند شوه د هدهد تذکره قرآن کې راویسته. دغسې نور عوام خلک دي، امیان خلک دي، اصحاب کهف دي، خپل عقیدې بچ کولو له خپل هغه ریخمو کې او پالنګونو کې پرېوتلې پرېښودل، لاړل یاره دلته زموږ ایمان نه بچ کېږي. اوس بادشاه مشرک دی، زو ته دې د دې ملک نه بل چې خپل د ایمان بچ کړو. خلکو سره پخوا د ایمان غم و، موږ سره صرف د مال غم. مال هم په لاس رانغی، ایمان ختم شو. یا خو لاړل یاره دې غار کې شپه کوو او سهار وختي نه چېرته ځو، په تیارې کې وختي به لاړ شو. وده شلل، الله تعالی جو وده وضربنا علی آذانهم، موږ ولو غوږونه وټپو لکه بچې چې مور ونه داسې ټپ ټپ کې وباسي وده کوي، داسې وده کړه واشه نه له پاسه 300 کاله وده دي. الله چې وده کوي نو دغسې وده کېږي. شاه اشرف علي صاحب لیکلي رحمت الله علیه، زموږ د هندوستان کې یو سړی وویل که ده به نه نو بیا به د هغې خاندان د هغه د دې غوږ په خوا کې شپېلی د ټوپک برابر کړه داسې او ډز به یې وکړي، ډزه ویسار شه ویسار شیر زه مې پاسمه په خوځولو نه سالمه ورځې کې واجېږي که نه نه ویښېږه. نو هغوی بیا دا طریقه زده کړه، ډز به یې له غوږ کې وکړو نو بس سړی به ویښ شي، ځکه سړی وده شي. او دا خو الله وده کول که نه ده کې دغه امتحان وروستې موږ تاسو دپاره نصیحت راکړو. دغه شانې که بادشاهان دي، دنیوي بادشاهان دي، خو چې دین پکې و او الله ته پسند شوی دی. نو ذوالقرنین وګوره، دغسې بل سړی دی چې لقمان حکیم دی، دا نو چې څوک پنسار و، حکمت والا خبرو نه ډک و، کمالي و، هوښیار و، زوی ته یو څو خبرې کړي دي، الله یووالی ښودلی. الله ته دومره لقمان پسند شو چې د هغه په نوم یې صورت راویست. پوه شوې؟ نو موږ هم دنیا کې څه کول دي که نه، که نور څه نه دا نیکان چې تېروتي دي د دوی نقش قدم پسې خو روان شئ که نه، هغه شانې هغونه عبرت واخله. نو دلته دا یو سړی دی، ایمان یې راوړ دی، نه ملا دی نه نور څه دی، سړو څه شی ورسره نشته، صرف عقیده یې د توحید جوړه کړ ده او بیا یې کمال دا کړلی چې استادانو یې غیرت کړ دی او د استادانو تایید یې بازار کې چوک کې کړی دی. الله ته دومره بس او په دې باندې خپل ځان یې قربان کړ. نو دا دین قرباني غواړي. اوس دوی په ګاډو لیکلي وي مینه قرباني غواړي، ستا به څه شي وي په ګاډو څه لیکلي وي مینه قرباني غواړي. نو دا دین قرباني غواړي. داسې خو نه کېږي وروڼو چې دې غاړ طریقه هم دی دې غاړ طریقه هم دي، اخوا وروستو منځ کې منګه یو چې په بابرده او ګرم ګرم دی حورو ته ورسولو یروڼو کې چا د تلوي هم دروغ دې له به څه نه څه د پیسو تاوان لګي. جومات باندې به خرچه کوي، به پکې لمونځ کوي، دیني مدارس به نور تعاون د دین به نو که تا سره الله ښه کولجو کوي به ته خو څه وکړه، څه قرباني خو دې وښیه، هر څوک دې ځان له سوچ وکړي. دا صاحب یاسین دی. قرآن کریم دا تذکره کی اوږده واقعه ده میند میزنا یو څو آیتونه لوستي. وجاء من اقصى المدینة رجل یسعى، راغی د کنارې د کلي نه یو ځوان، رجل یو ځوان، نر راغی نو سړی راغی، رجل راغی. سړی څوک دی؟ نر څوک دی؟ بهادر څوک دی چې الله ورته سړی وي؟ تاجران مبارک قرآن دی رجالون سړی دی یا الله نو دا بازاریان خو ټول سړی دی، نو چې ګرځي نو سړی دی، ځنې به پکې زنانه ګرځېدونکي، نو که دکانداران دي نو سړی دي. نو دې کې ته ولې وایې چې دا ځنې پکې سړی دي؟ ټولو ته سړي نه وایي دکانداران. قرآن وایي رجالون سړي دي لا تلهیهم تجارة ولا بیع عن
ذکر سړی دی وسوک سړی دی اسغواری ویز سړیم سړی آغا دی لا تلیم تجارتون د دنیا لین دین خرصو لغستل دلا نغافل کی ولا پیون عن ذکر اللہ دلال دین سړی پد تاجرانو کی اللہ پنیز بنی آغا دی چه دوی دکان دو تجارت دو لین دین خرصو لغستل دولا دا اللہ دا دیننا نغافل کئی نو دقا پکی سڑی دی ادا نور نو سنور نو بولا کی دا نو چه کم نو بولا کی تاجرانو کی سڑی کم دی چه اللہ اکبر شا دکان بر شا براغی موضوع شا فرطا شروع پھیلاو موضوع شا زیز اللہ خوارش ہے زمیدار دا زمیدار کئی دکان تا دکاندار دکانداری کی بل سوک سا محنت کی بل سکار کی دین کی دنیا کی جائزہ دنیا میں رونو دین دی یہ سنے جائزہ دنیا سان لگا دین داؤں دا دین کار دی خلق دے کی دوکے کی جدا پکی جو دنیا دا جائزہ دنیا ہم دین دی دا یو فرض دی پس دا فرض ادا کولو دا اللہ چا اللہ کم فرض مقرر کری دی دا عبادت دا دی ادا کولنا بعد داؤں فرض دی چو بچو لالا روزی ہو گئی اگر تا حرام گٹی نو اگر لعنت دے نبی علیہ السلام تا ہے کسراغ اللہ سے ملاو کو حضرت چاہ بسر اللہ سے ملاو کو دا بسر اللہ سنا دیر سخت عادتنا آہوا سخت نبی علیہ السلام برتو فرمائل استاد اللہ سنا کو دیر سختی اکارونا ہمان طول کو استاد اللہ سنا دیر سخت اگر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ز محنت کوم کڑاو کوم کوشش کوم گٹو کار کوم اپنو بچوں لپی روزی گٹم نبی علیہ السلام ایسا کلاس اگر داس نزدیکو حضرت لگی خوب کرے تو بدے لاسو نخبلو بچوں لڑوڑائی گٹی ریاو ایسا کلاس چیزی اخبر کرو داو دین دیرون خدا بالا دینوی چه اللہ اکبر شا تبرید دا غارسا اور راش عبادت تو کی اور فورن سے اخبر کار کر داو دین کی تلیگ ہے سارنا ماخام پر تبدیل کی ہے خدا پینزو منٹر جمعہ تخراش ہے پینزو منٹر لس منٹر کسی تک بے دین بیانی تو آگے تک کی بے ادا دنیا کا واقع دیو دین شا ادا دیو دین شا مزی تو مسلمان پرسکے تاوان مسلمان پسیشی کرونو تاوان نیشی کہتا تا خم و رسید دے صبر کی کہتا تا خوشحالی و رسید دے شکر کی نا مسلمان ہو پار سکی فیدہ دا مسلمان ہو تاوانی نہیں من تاوان کسی کہیو نا دنیا دا خوشحالی اکڑا منگا نا گا دین پکی اکڑی ویس شے و نشوا وجہ دا روانی ہو اللہ اکبر وجاء من اقصى المدينة رجل راغد کنارے دکلین یوزوان اللہ اور رجل وی یسعا منڈوی زن ٹیم دی منڈی اپنی کی منڈی کون بنارے چیزی سنت طریقہ دانا آزاد سا ناراض کے گا ہاستا دردونے دیتا بیمار استا تبدا تکلیف دے آغا شاکر تا دا تکلیف نشتی آزاد بازی سوس بانے کی سوستی دے اللہ دیر بازیشی قرآن کی سورت توبہ کی جیدہ دی منافقان و پاس شروع کی اول منافق نا خسرہ تا کی سوستی رازی چا سوس شوی نا دا دینے نا دا دنیا میں اپنے دنیا میں نشی کوئی سوس بلس بجی رونو پاسی دا لسو نا خوبادے کم دنیا میں لوگر اچھوس چالاک چلے وقتی و پاس جے مزبور کی اچھے پرس کی سی وقت پڑا دنیا میں کیا بدی نو سوس خود اس حال نشتی نو منافق تو مفسرین ہوئی شروع کی دا سنہ دا سوستا ہے جو دین کے سس جو دنیاوی کار کے سس جو ہر سک کے سس یہ زمان خدا ہے خدا دا دوڑا ہے دا خلی نوالا نارتا ہوئی چیدہ لگا پارا مخلی نوگا سستی حضرت عمر رضی اللہ عنہ ولار دے یہ سڑے سے رو کی
هغه سره سره دیني خبرو یا قرآن یاد یا داسې کنه مولا صاحب چې بلاري چې بل شان دي نه بل شان نه سړو شان تم سړی دا زبلک دین نو پر خبره انسان یې کار کار وخت کار کوه دین بیان وخت دین کوه موږ وخت د خلکو امامتي کوه خطبه وخت تقریرونه کوه ادا نال کوه په شوربه نال کوه زمونه په دا دستور زمونه راته مولا مې د پیټه څخه وخت مولا کافر شو په قرآن باندې پیټه کې مولا کا کرے ته قرآن کې دا خلکو خبرې پیغمبر پاک کارون کو خپل بیزاریو ګڼ جامې به ګڼل خپل جامې به وینځل نارو سړیو د کور کار کې به زنانو سره لاس نږدې کو کار بیا مسلم داسې ونه ده وجاء من اقصى المدينة رجل يسعى راغې د کنارې د کلینا یو ځوان یسعى منډې والا عمر سے بغیر سره راغو بسره شي دا ته بیماری تکلیف دی دا چې څه مصاب ساده ښه د دې دګای چې کنه عمر سوق وکړ تاسو ولیدل عمر سوق سیرزه سمزا هغه دشمن به ګوري چې چیرته مسلمان یو دلې سیرزه نیغزه مسلمان په بهادری امریکای تاسو خبر شو پټکو کیو والا د زور نه هغه سپر طاقت سزه ته ورسه خپل هغه جنډه یې وړې ده په جهازونو کې او هلته پورې قطر ته هلته خپله جنډه ورسره ده او ټول یو پوزیشن سوره خوند کوي چې د چا علماو سره نیکانو سره تعلق دي سوره خوند کوي ډېر به دي هغه به دي شي سپر طاقت یو نه سوچ وشي کابل ته آخر کار په جرګه مجبور کړو او کینول که کیننو د خدای زور دی دا د علماو سره چې صحیح علما یو صحیح د الله دین کار کوونکي نو سره د الله امداد یې هغه مخلوق ورته حیران بیا انګلیش راځي اکثر ولا انټرویو جوړ کی خپل پښتو کې زه پښتو یم زه خپل پښتو کې خبره مناوي کړه په کنه خدای زور ورنو ګورې نه الله زور دا خو چې رجولي دا یو څو رجولان تلي هماغه یاره جینو راغې د کنارې د کلي نه یو ځوان یسعى چې منډې والا قال یا قوم اتبعوا المرسلین او قوم د دې رسولانو تابعداري وکړئ تومدا څوک چې حق خبرو کې ویرونو دې سړي ډېره خبره وکړه رښتیا وکړه بې لالچه وکړه حق وکړه وړومبی ملګری زما تاسو یې ملګري شئ دته غونډې ته زه به کار کوم که نه چا رښتیا ووي وایي وروره ښه خبره دې کړه څه دې ملګری دا د سنت ده اتبعوا المرسلین تابع شئ د لېږلو شو اتبعوا من لا يسألكم اجرا تابعداري وکړئ د دوی ته هغه چا چې تاسو نه غواړي په دې خبرو باندې څه عوض نه غواړي وهم مهتدون دوی دي په سمه لار روان غواړي سنا د خدای دین درته ښیي او حق پرستي په سمه لار روان دي ای سړو د دو ومنئ دا نر نري ښه بیا څه وایي وما لیا مال سچلنے سدی مالا ورا زان دس بابو گئی گولے زان تنیول نخکڑ زان دے اولی ابو گئی تا قرآن مقرر تا قرآن والا تا اللہ چل خول لے چی خبر خلق کئی نو اعداد سیکھے دا مقرر کمال دے چی قوم کے لئے بگاڑ را نشی قوم ترسی خبر ورسی ناغا چل چې چاله قرآن راځي هغه کولی شي موږ چل کو موږ ته کافر ازلان کې ته پکې کافر هغه وایي ګولا ته پکې لوی کافر چې ممبر باندې ازاده نه کړه سبحان دی وکړو ودا طریقه نه دی سړیا نبی علیہ السلام په خبره کوله مجلس کې یو غلطي بوا سبې وي ما بال اقوام يفعلون كذا دی قوم له سجل چې دوی دا کارونه کوي اصلي ته به ونه چې دا کار کوي ما بالو اقوام
سچلے دے خلق لا یفعلون کذا چدا سدا سی اعمال کئی نو مجلس کے غسڑے خو بہو اغتا بزان معلوم چھے جزیما توبہ بیتی ہوا دا چل لے نمشہ قرآن پنجبیر رحمت اللہ علیہ و فرمائے چھٹی رمانے استکی ماکی دے بیان چلوانا نو ورکی دا سکا جلتا سی استکڑے التا ہوئی بخوچ مسئلہ کین و اعتازی بے کے سدی مالرا تقریر قوم تکی نخیزان کا سدی مالرا لا اعبد اللذی فطرنی و الیہ ترجعون سدی مالرا چزی عبادت نو کوم دا غزات چزی پیدا کڑے ما وقت واپسینا نو دیو صرف دا عبادت نہیں دیو موحد دی باوجود دیو ناس بیائی زان نہ کر وہ مالا سچلے مقصد دارے تاثلت سچلے ویزان تا اوری دوتا پوشی آتخذ من دونی آلہا ایسد اللہ نسوا جد رواہو نسم یردد الرحمن بزرن کہ میرا بادشاہ اللہ وڑے تکلیف برادر کی طرح کولو لا تغنی انی شفاعتم شیئن تبی سفارش ایس پیدا نشور کولے ولا ينقضون انی سچیم وگرور تدب کمال انی سچیم ازل فی ظلال مبین کتا کار داقی دیو اخلما نزبایم گمراہ نو قوم کی خود دقا کار دقا عقیدہ دنداستی ولی نوی چتازوی گمراہ دیتوی چل انی ازل فی ظلال مبین انی آمنت بربکم ماستاسو پر اب ایمان روڑے دے اے قوم آیا اے زمان استازانو چانچ ماتی ازدکڑے دے یا ہوتا خطاب دے آپ قوم تا دے انی آمنت بربکم ماستاسو پر اب ایمان روڑے دے ماتا سمالوماتو چرب سوک دے دس خبریں خطاسو راتا درب نشاندی اکرا ستاسو پر اب ایمان روڑ دے غیرتی شاکر کے چانے تیز دکڑی دینو دے خود تائید گئی نن چلے چانے اس دکڑی دینو دے ہوئی خلاف گئی دے ہوئی نا جامعی دا پارا نا پکتا و دکتا نا پیختا ہو باسی دا شاکر بدلا سکا میا چرتی ہونا نا شکری مکوا پلار وڑ کے لئے کڑے نا شکری مکو نا شکری مکو پاشوی شاہ شرف علی سے بھی واقعہ لکل لٹی رکھتا ماذا دو شلمنٹا خولی و پیندن زیادوں میں جتا سوس کے لکل گرے گئے بس لو شاہ شرف علی سے کوئی زمون سے کی بڑاو دی ہندوستان کے کور ناستے یو بچوڑے دودریو کالو جولائی کے آغا بچے ہوئی اودا سی یو ونا دا آغا بچے ہوئی ابا جان یہ کیا ہے ونا بنے کارکر آگلے ناستے دا بچوڑے دے جولے کی ہوئی ابا جی یہ کیا ہے دا بچے پا خبری پلار خوشحالی کی چیلہ خبری کی اگر تو یہ جی بیٹا یہ کوا ہے جی سویا دا کار خودے جب لگنے شیخ بچے بیا ہوئے ابا جی یہ کیا ہے اگر جی بیٹا یہ کوا ہے جو دہم دلے چتا پوسو کو نو پلارو اخیارو اگر پلی بی بی تویے بی بی کاغذ راوڑا دیر سر راوڑا بی بی والا کاغذ راوڑا دا زوی تپوس کیو دے یو کر خراک آگی دیوی ابا جی یہ کیا ہے او جی بیٹا یہ کوا ہے جی بیٹا یہ کوا ہے دارو 101 زلا یا 99 زلا ایسا 99 زلا 101 مکہ وزن تمہارا پڑھے کی ووٹ نہ رکھے زد تانی نہ بلکہ لڑ ووٹ نہ رکھے 99 زلا ہوئی 99 زلا دے بابا ورطا ہوئی پلار ورطا ہوئی جی بچیا کارغ دے او دل تکر خراک آگی دا کاغذ دا بند کر بی بی توی صندوق کے ٹول سامان نلان دے کے دا کاغذ ضائع نشی شاید دیر سالیخ کالا رستو زد جوندے امتا جوندے وی زبات آتے ہم کاغذ روڑا تب بیا روڑی اگا زمانی تی رشوی رسید وڑکوالی ہی رشوی الک زوان شو بابا اس روان شو پروت تے کٹ گئی
هغه کور دی هغه ډبه ده هغه ونه مرغۍ راغله کارګه دی هر شی چې دی خو مرغۍ راغله در بابا ته زوړ حالت یاد شو ابھی بیٹا مجھے نظر نہیں آ رہا یہ کیا ہے ابا جان یہ کوا ہے لگتے تیرو بیاور تو یہ بیٹا یہ کیا ہے ابا جان یہ کوا ہے نا جو درم زلی چھوڑتا ہوئی جو صاحب در ربی نو پڑھ دو لے وہ بچے دخ بلی بی بی تویب اے بی بی آغا کاغذ راوڑا کم در صلیح کالا محکمہ را کھڑے ہو شتے ذہن کے راغ لڑا زمانی تیلی یو کاغذ معویلو صندوق کے لان دکے دا زما یاد دستا بیاد دی تلار شخ پر صندوق ہو گورا اگر لڑا سامانوں نے لرکڑا کپڑا دا غید اللہ دے کاغذ پروک دے کاغذ راوڑا بیٹا یہ پڑھ لے اگر کی ہو لکلی ہو ابا جان یہ کیا ہے جی بیٹا یہ کوا ہے جی بیٹا یہ کوا ہے جی بیٹا یہ کوا ہے نونان میں تھا بیا پسمہ کا کہ ننواتو لار نوا پپر دا پاتے کی دو زین و زوان اللہ زوان تا پتہ ہو لے گی بچے کالا دے پلار شی اول تا پتہ نہ لے گی کله چې پلار د پلار دی نو ته پته نه لګي کله چې دې پلار شي پلار یا خو قبر کې پکالار شي نو ته پته ولګي او هو کله چې دغه زامن ته ودرېږي کنه د خپل بابا جی بیا یاد شي وخت بیا تلېږي نافرمانی دې نه کوي پلار احسان کر دے نا شکری مکو استاد احسان کر دے تا تو ایمانی عقیدہ خولے دا دا غفبول انجلا سکتا دا لبا اللہ خرز رہتی انی آمنت بربکم ماستازو پر بیمان روڑے دے فسمعون وورزم اعلان قیل ادخل الجنہ کانی پشوروش لو زن کدن شوروشو قیل ادخل الجنہ اویلشو قرآن وی عالم کی اویلشو چاوی ویون کے اندر معلوم مجھول سے غدیت وی قیل ادخل الجنہ اویلشو زنر جنتا موز نشتی حاجی نشتی زکاة نشتی روجی نشتی اے روز ذکر ادھے کڑے تلا نور سے اس عمل نشتا صرف ایمان دے پکی سیدھا جنتا تلے اور تمہرا مرتبہ مجدہ سالم قرآن کی دا نبیان اس ذکرون پکی دی اگر صورت تیدی دی ویلی صاحب یاسین والا صورت تے ویلی دا قرآن سر دے دیکھو نر کٹرہ بھی ایک نیٹ غیرتی دا قصہ دا قرآن سر دے اویل شوزن را جنتا عالمان دا تفسیوی چاوی او عالم کے اچار چاوی سوک چو کنا میگیانو ہوئی نو میانو ہوئی نو مارغانو ہوئی نو آر چاوی زن را جنتا قال یا لیت قومی یعلمون ہائے ارمان زما قوم کپوئی دلے زما خبری قدر اونکو زیو والا خلقو وی وزنر وی کافر دے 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 اول مڑکائی دیر آگے دے تائید گئی جو اگا نور پرخ پدے را باندے جو دے شہید کو اویل شور زنر جنتا دوی ہائی ارمان زما قوم کپوئی دلے بما غفر لی ربی باغی بنی چیز پر اب معفرم وجالنی من المکرمین اور زید کرامت والو ناو گر ظلم کرامت دیتا نوی چکانی پینو لگی دلی دے چی کرامت والو ہوئی اللہ تا گورکوڑا طول قوم بے ببناڑو دے ہوکر نندا وسونا نیشہ دنکار دا اللہ دے زن دے مخلوق تے نن راگا دا مخلوق حق اللہ دا ورکڑی دروانے دی نا جوڑ شو دا یوا موردن یوا بی بی دا جنس دا دوارو یو دا خو یوی درجہ دا موردن یو درجہ دا بی بی دا ادا بل دین گور دا اگر خبر دا کور دا ابی اگر دا شور دا فاشوی جنس خو یو دے دا کور دا اللہ دے نو دا مخلوق دے تراش دا مخلوق حق اللہ دا ورکے یا اللہ کار چکم دا تو مخلوق کی گاڑی نو مشرک شو مشرک چاہتا ہوئی چاہتا خدا حق مخلوق دو دا سڑے زمان شرکتی دے مونگو تا شرکتی ہوئی دیقان تا
دې په درېیمه حصه باندې دا ځمکه زموږ کړي دوم وایي دا دونه خدای برخه ورکړه ته خپل کور کې د چا برخه منې دننه ځینې خو د خپل د زوی برخه چې ناراضۍ ته نه پلار د زوی برخه نه مني د لور خو باس مه کوه خو پیدا نه زموږ د هغو په ځای کې څوک حاجي صاحب وي وروڼو داسې 8 میاشتې مخکې خبره ده حاجي صاحب دی ډېر نیک سړی دی ښه سړی دی نور دین کارونه یې هم کړي دي لاړ پټوار خانې ته پټوار دفتر ته هغه ته وایي زما زامن دي سرکښه دي وروستو به جنګ کوي زما دومره کناله ځمکه ده دا دې شپږو یا 5 زامنو پسې ولګوه زما نوم نه کوزه کړه تو ته ولګوه وی بابا حاجي صاحب ستا څه لوڼه نو لوڼه د حاجي صاحب څلور 5 لوڼه هم دي حاجي صاحب وی زما لوڼه نشته دومره ده واده کړی شي وي کور خو جوړ نه وي لوڼه نشته دی هغه پټواري وي حاجي صاحب ته به قسم حلفیه بیان وکړي قسم به وکړي چې لوڼه نشته وی زړه زما د قسم یې لوڼه نشته نو لوڼه خو حاجي صاحب رښتیا وایي چې کور خو نشته خو بوتل وي خلکو بیا لږ ورځې وروسته خبر شوم انتقال کولو وروسته حاجي صاحب انتقال وشو مې زه اوس خوند کړ دی اوس به تپوس وشي لوڼه شته که نشته دا خو زموږ ایمان دی نه یارور تا سره چې څنګه د زوی حق دی تا سره د لور حق دی پر دې حق سره مزه ستا ګریوان د لور لاس وي او هلته بیا زبردست باز وي او بیا هلته کې رشوت سفارش خان رشوت خان بل خان نه لګي نه لګي پوه شوې الله دې موږ په خپل دین باندې پوه کړي قرآن باندې پوه کړي وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء الله فرمای ایمان دې نازل کړي په قوم د باندې پس د مرد د صدق کړه د برنا وما كنا منزلين نو موږ نازلون کې كانت الله صيحه واحده مگر یو چغوا فیضام خامدون ناسا پساړشل ویښوي ویاو ورته چې خدای دې یخ فرشتي په چغه کړه د سارا د قوم کو چاودا اج مردار بیا په لخر ټیم نو الله قهر وسط جذبه کړه الله دې خپل قهر نو ساتيرو دا سید الله قهر چې په جذبه کې راغی بیا سره یو سات کې تباکی دا څنګه موږ سره گزاره کوي شیطان یو شي دی حکم نه منله عمر بر تبا لګونو کال عبادت تبا امنګ سار شي دنه کو مسبقین شي دنه کو رمضان روزه پکې ځنی اخري زکات پکې نه ادا کوي باندې کوي سس بیا موږ لا خالق سری کړي ګرځو ډوړې خورلې واقعا دا خدای مو سره گزاره کوي کله شیطان غنور سکاته کړه الله ورته دی بابا آدم ته سجده ویزه زما حیثیت درجه نه ده سړی اوس خاور نه جوړ کړی چې ته زما درجه حیثیت چرته ده دا نشم کولی الله یې په خپل لړ کې ګرځي شنو بیا نه عبادت نه هغه اوچتواله لړ تبا برباد منلو کې الله چې سویلی لبیک وا جان مال هر څه په قربان ته خدای په خبر بیا ته ور خپل راځي ته تعالی الله خرج راکې کې نه راځي راشد خدای په دین غیرت وکړه دې دامي وکړه دغه شنه غیرت وکړه تعالی دا سپینه خدای نو خوراک ورکې سره سپینو رچګانو وړه چې دومره بتا نه دي سپینه خدای نه مړی نه کړیا اته زبا سفرم ته زبا د ټولو نه خخرم نن خلک موږ سبا سکو موږ سبا د نن نه نه خخرو زمونږ رب دې موږ هغه منلې کوی دا یې رب کو زبا سبا یا حسرتنا علی العباد هاي افسوس په بندگان شیخ ولی الله رحمت الله علیه کتاب کړ دې هغه نوم یې لیکل یا حسرتنا علی العباد افسوس په بندگان خدای یو سوی د نور سکی خدای یو سوی د نور سکی رسول یو سوی د نور سکی نن غم د رسول په طریقې دی یارونه تاسو الټراساوند علماء په ذریعہ د غمون وکړ نه دی نن خادي د رسول په طریقه نه تمام شپه د زاري زمون غړته تاسو پته نه کې څه کوي تمام شپه نو تاسو په یو کور کې واده دي ادا درې سو کورونه نور تا کور کې دی ویلي دي حالانکه مسله دا ده نبی علیہ السلام کا تہجد لا پاسدو صدیقہ عائشہ غلے ونی بہادر پاسه غلے ونی دروازه به کولا وکړه چې بل ته تکلیف ونرسي ته تهجد کې لوټه پدته و بس یو تهجد یې صدر تعالی نو کوم بیا پاسه اته ما زیاته وکړه ته د جنون کال کې وځم راځه تهجد یې راځي ګوره علماء نه چلیر شو اسهال نشته علماء خپل نه لاس کې د وجه د دین
बस वस्ता में कदर को दवजे दे दिन ना शाश्र पुलिस से कोई जमुगे हिंदुस्तान की साढ़े वक्त रागा ताजुब मेरे मारा आनंद है नावख्ता चनाव तारा जो पेट दसिए करे अजो प्रेउते दे बाला पुरुष बहुत दे दे मेरे मारा उसो बात दा तहज्जुद चराग ले लो दा मेरे मारा नावख्ता रागल ले पेट रावड़ दे स्टड़े दे जरी जरी गाड़ी माड़ी हो जो पोते खरड़ी जन इंसान आते तहज्जुदी बाबा द्वारा काते चिकड़ी दी दे दसी वेख मेरे मारा बेशक बेशक पासत के ना सदा पाका उन्होंने कोर की मनसोख न पड़ी जो ब्या पड़ी वातो जो ब्या करेगी ताजुदी बाबा ची ब्या रखा तो ने तो तड़ा जो दे ब्या करेगी जो ब्या ब्या जो ट्रेन चले ब्या ब्या तो ब्या वो देखी कि सारे सारे स्टडस तो मान को गया ना हार जो कहता ना सभी जो सीधा डाल कोल वो उधर छोड़ के रावण दाशर में सब गीता की जरा से वाकया da udah seprote balak jenin wala lo lasani balak ban lag kran udah seprote da che khardi kana churke che ter rah kala kan to sare ta juda jumat ke runa de se bi khi taraf da da khi taraf de ta ana se da de wini rawana de sukun wana sara de ke tahajjud hota utre tahajjud da ya lo khalq razi bang ko ne ko tasir terus kita waktu agak biar kita sejarah prene dah baru sudah sekau dah ada musuh masuk kesedih ada musuh kesekada huwina selapo ada tak musuh kita zalim bi sama tahajud kita farq ravistiu yau zalmi berko tem zalmi berko trem zalmi berko nawana shwa nazaran patiran churke merana sar में जुदा का नबी असलम सलाम ताजुद को जो उलमा ने लगे तो ताजुद पे कितना तहज्जुद लुई सवाब कम से दे द सुन्नत लुई सवाब कम से दे द नफल लुई सवाब कम से दे यरो कोर दे नबी सलाम का कोर कहो द सुन्नत भी मानता कौन और द नफल भी मानता कौन हजरत फरमाए गुरु ने कब्र में जोड़वा दे कि इबादत को जो बरकत नहीं दरकार यो सहाबी रा या रसूलullah गरीबाई तंकड़े में गरीबाई तंकड़े व्यासान दा दा सूरतुल इखलास अरवाह वाया और कोर त जदे वाया अस्सलामु अलैकुम बदे कोर खलको सलाम वाया लगरे दुरुस्त वाला या रसूलullah माल दौलत रा रवान दे कुल हो कारो को पोषत कुल हो मदीना कुल हो कारो को कोर की बियानो पहन के दो बजामो बचोलनो माने अस्सलामु अलैकुम बेना कारो को डोड़ाई पकेरा ले रो दिन सर डोड़ाई होता को केदा को मनसे अल्लाह ने नाम तौफीक दे अल्लाह ताला के खुदी का बात करी